د سیشن بفور از مسکو د آسیایی، افریقایی او لاتین امریکا هیوادونو د یو شمیر چارواکو په ګډون د لسمې امنیتي ناستې کوربه و. د شانګای د همکارۍ سازمان عمومي منشي په دې ناسته کې وایي چې د افغانستان وضعیت ته پاملرنه په سیمه کې د ثبات د ساتلو مهم عامل دی. د افغانستان وضعیت ته پاملرنه په سیمه کې د امنیت ساتلو مهم عامل دی. د غړو هیوادونو چارواکي لمن دي چې افغانستان په یو آزاد، ولسواک او خپلواک هیواد بدل شي. د چین دفاع وزیر په دغه ناسته کې په سیمه او افغانستان کې د ترهګرۍ پر خلاف جګړې باندې ټینګار کوي او زیاتوي چې هیواد یې چمتو دی له نړیوالې ټولنې سره یو ځای په افغانستان کې د سولې او ثبات په ټینګښت کې مرسته وکړي. چین چمتو دی له نړیوالې ټولنې سره یو ځای په افغانستان کې د سولې او ثبات په ټینګښت کې په سیمه او افغانستان کې له ترهګرۍ سره په مبارزه او بشر دوستانه مرستو کې همکاري وکړي. د روسیې دفاع وزیر هم په دې ناسته کې وایي چې له افغانستانه د امریکایي او ناټو ځواکونو له وتلو وروسته په منځنۍ آسیا کې وضعیت ترینګلی شوی دی. نوموړی ټینګار لري چې د روسیې، چین، هند، ایران او پاکستان ګډه همکاري په سیمه کې د ثبات له رامنځته کېدو سره مرسته کولی شي. روسیه، چین، ایران، هند او پاکستان کولی شي د سیمې په ثبات او د ترهګریزو ګواښونو په مخنیوي کې رغنده رول ولوبوي. دا په داسې حال کې ده چې له دې مخکې ځینې روسي چارواکو په افغانستان کې د اسلامي امارت تر واکمنۍ لاندې د ترهګرو فعالیتونو د پراختیا او له دې هېواده د سیمې د ګواښلو د احتمال په اړه اندېښنه څرګنده کړې وه.